بسم الله الرحمن الرحیم. په وینډوز 7 کې موږ څنګه کولای شو چې یو بې شکله او بې نومه فولډر جوړ کړو. د دې کار د کولو لپاره به لومړی په ډیسکټاپ باندې رائټ کلیک وکړو، بعد د هغې نه په دې کې به نیو والو او په نیو کې به ورته یو فولډر انتخاب کړو. دا چې کله واغستو په ډیسکټاپ به کلیک وکړئ، دا فولډر به موږ سره چې شي را به شي. اوس وګوره د دې هم شکل ښکاري او هم ورسره نوم ښکاري. زه ورته وایم ما ته داسې وکړه د دې شکل راته باید ښکاره نه شي، بې شکله دې شي. د بې شکله کولو لپاره د دې فولډر دې فولډر باندې به رایټ کلیک ووهئ، پراپرټیز ته به راشئ. په پراپرټیز کې به ورته کسټمایز والئ. کسټمایز ټیب هم چې کله واغستو په دې کې د چینج آیکن په نامه موږ سره یو بټن دی، دا به کلیک کړئ. دا هم چې کله واغستو هاریزنټل سکرول بار به خپل د رایټ طرف راوړئ او په دې کې به ورته موږ سره مختلف بې شکله آیکنونه دي. دغه آیکنو څخه به یو آیکن ورته انتخاب کړئ او بعد د هغې نه به اوکې کلیک کړئ. چې کله اوکې هم کلیک کړو بیا به څه کوئ، اپلای به یې کوئ، اوکې به یې کوئ. نو د دې شکل موږ سره څه شو، ورک شو. اوس که غواړم نوم یې ورته دغه کمه ورک کمه، یعنې نوم دې ورسره بیخي ښکاره نه شي، کوم لیکنه دې ورسره ښکاره نه شي، د دې لپاره موږ سره فارموله ده چې رینیم به رایټ کلیک به ووهئ، ورباندې رینیم به کوئ، دا لیکنه به پاک کوئ او کیبورډ کې به الټ ونیسئ، 0:160 کوډ به ورکوئ. خو فعلا ما سره د لپټاپ کیبورډ دی ځکه زه دا کار نشم کولی. نو د دې که غواړم چې دا کار زه د یو بل طریقې نه تاسو اجرا کوم، که غواړئ لپټاپ کې وکړئ دا کار، نو رای به شئ سټارټ منیو ته او په سټارټ منیو کې به ورته سرچ کې ولیکئ کریکټر هم چې کله ولیکو دلته وګورئ تاسو سره یو پروګرام راشي د کریکټر میپ په نامه چې موږ سره مختلف حرفونه په دې کې موجود دي. د لیکنې مختلف حرفونه په دې کې شته دی. موږ سره یو بې حرفه چې ورکې حرف نه وي لکه دا قسم، دا به سلیکټ کوئ او بعد د هغې نه به د دې څه والی کاپي. وګوره ما تاسو ته ویلی د هغې کوډ چې دی alt:160. که دا کار غواړئ هغې ځینې وکړئ، یعنې دا موږ دا کار په لپټاپ کې نشو کولی، خو دا په ډیسکټاپ کمپیوټرونو کې چې دی هغې کې دا کار کولی شو. یعنې که چېرته بل کیبورډ ولرئ چې هغه ستاسو د لپټاپ سره کنیکټ کړئ بیا کولی شئ، او که د لپټاپ کیبورډ وي بیا دا کار نشئ کولی، بیا به دا کار کوئ. دا هم چې کله انتخاب کړو دا بې حرفه نوم ورته بیا به کاپي والئ، د دې دا به کلوز کوئ، هماغه فولډر باندې به رایټ کلیک ووهئ، په دې کې به رینیم والئ او دا به پاک کوئ او دلته به کنټرول وي کوئ، پیسټ به یې کوئ، یا رایټ کلیک ووهئ او ورباندې دلته څه کلیک کوئ، پیسټ. بعد د هغې نه انټر به نه وهئ بلکې په ډیسکټاپ به کلیک کوئ. نو تاسو سره بې نوم او بې شکله فولډر چې شو تاسو سره جوړ شو دا قسم. که غواړئ چې دا نور هم پټ کړئ، یعنې څوک تاسو سره ونه ګوري، نو داسې وکړئ یو ګیجټس راوړئ، ګیجټس به راوړئ، رایټ کلیک ووهئ، ګیجټس والئ، تاسو سره به یو ډایلاګ باکس خلاص شي. په دې کې فار ایگزامپل زه دا ګیجټس ورته انتخابوم. فار ایگزامپل ما کوم قسم ګیجټس ورته واغستو، دا قسم رایټ کلیک ووه، اډې کا ورته په ډیسکټاپ باندې به تاسو سره اډ شي. اول خو به خپل هغه فولډر پیدا کړئ، دلته دی موږ سره، نو دا قسم همالته به یې پرېږدئ. اوس به تاسو سره بیخي چې کېږي نه ښکاره کېږي به دا قسم. او څنګه کولی شو چې بیرته هم د شکل ولري او هم د نوم پیدا کړي. ده نو د هغې لپاره موږ داسې کوم، دا فولډر باندې به رایټ کلیک ووهئ، که غواړئ شکل ورته بیرته راوړئ پراپرټیز ته راشئ، کسټمایز ته راشئ، په دې کې چینج آیکن والا یو شکل ورته انتخاب کړئ، فولډر دا قسم، اوکې کا، اپلای کا، شکل یې خو راغی. اوس که غواړئ چې نوم دې ورسره راشي نو F2 بټن یا رایټ کلیک وهئ، رینیم یې کوئ، ورته ورکړه څه مثلا سمدي. تاسو کولی شئ که چېرته بې نوم او بې شکله فولډر جوړ کړئ نو هغې کې به خپل معلومات ډېر په اسانۍ سره ساتلی شي، یعنې هېڅوک به هم هغه نشي کولی شي بیا وګوري.